ظاہر عمل رہیں اوا تامشکاری پاکستان مسلم لیگو تمام وکرنن لوچانن کاندریک لیجنا سنی تمام تو کو ام کو مستجو گگارشمو دوسو جی چترو تمام کاندریک ورکر سن کاندریک لیجنا سنی تنا واشو گیو دا کورمان کوتے الیکشن وسر ای بسا چاوا ای پیغام دتی استا مده شیو بلکه الیکشن شیو پیغام دتی سن ماتو اسے اتے وقت زورت شوی اوا ہم سے ہے ویڈیو ذریعہ تمام مسلمی کو کاندریک ورکر سن انا وبي خصوصا وشكر هذا كرمان قاعد باكستان مسلم ليكو كاندريت سانتا ووت باني واتسرا مساله دي ما دارني بيكو بهر جي هار كيا كشن هي الكشن ولسا الكشن يا اخي يا كنان يبان دا جي بو تغار دي بان روي كا كشن تن هار بيلي ماغام اوا هلو سات يا اخي ديامي كرمان كي استا مي انا واشي سي شترو سو تو كيا كي كوميتمنت او شوي اسدان جاوا شي بيكو كورم كورات موش هستان چترو تاریخ چترو حقیقت حقیقت چی رسې هلو واه کی لکه موسم لیک نونو کې چترو خدمات چې انچای په ولر ټانو شي رسې سلا شي انچای بشتي وسه سلا شي نو شرف تا ویډیو شرف سې تا ویډیو پیغام زریا دې هلو دې تیستې اتا کو برا سکل دې تیستې تریش نوټو ویرو ګرو واکې رو دې تیستې اخو سران برا کې دې تیستې ګاښو ورو فتا کو مراسته یا هو ګرسې شنو بشتي او مسلو ان پرمننت مسایل نو واه کو مراسته ګیزو سلا دې مسیو سلا تا ورک اندر کې انفراستراکچر رو چنی اتن وسه دي تيسته ما غم پات قسمتيا سپا قسمتا نو شو هيش ناري يقينا بس الله وش كان مشير بني با وطن بيتي هو كان دي كاين راني كا جي بي دي سنه تن دي وا مبارك دي ارتم جس الكشن هيسا يقينا اسي الكشن هي قاعده خما خا سپا الكشن بي سم ما غم الحمد لله شكر كي سپا بشك الكشن سپا كامبين ارتم سپا صفار تاع كامبين ارتم بالكل ايشو زان تور سپا كامبين ارتم او چترو مسائل كي اكشن ارتم سپا هايلايت كو كو شورتم متغار ریم مرضی تو پوسه بول پانی نو پانی اسی اتم مرضی مکم یقینا نو بو هر جره شین کی شتره تر استه بو زبردست ریم مات پس تو هوی بخصوص کوشتو شور پولینگ استیشن او انو اعظم دالو سن دیوالو تی سم سپا مسلم دی نو مول کو صدر دی بو هاشتان سپا مدل را تو کو اتو دیوا شوپیو کرما اتم بو زیات مهنت را شو یم دولا سی بو سپا تو سیاتو پش سپا امشا دوا گو بو هاشتان سپا مخو کا کی مستو چو سب ریجنو سپا د دران تماما نو کی ویل نو نام تمام کندو سپا پارٹی سو دور اس کوارڈینیٹر اس سنی په کاته دان وا جنرل سیکریټری ارګان تماما نو وای دو دی اشتا لو شترو ریسکو دی دروسو به خصوص شترو په دان تماما نو شو جو کورما کی تان کردارو سپا کامیاب کو کو بچن د کوشارین لیکن بشک سپا البته قسمت اسنو شو نو وتی شو بهر لا وای د په دوباره سای شو ګیو کورمانو چې وهل یو یقین دی نو ست کورمان کې ان شاء الله اوا بو ارجن کورمان سره سره یو کې سم پارٹی لیډرشپ اوسم دی اوای ان شاء الله ملاقات کوم اخر چې وان قریب اې کوم کې هتا ان شاء الله تاسو وړاندې سین بي سي ای دا به دوباره اوا په تمام برګین کای کین په لوټان سیروان کندر کې سپاتو ورته دي سن مسلم دې نو ده اوا تن سای هر دیو ګره یو سره سره شو ګیو دا کورمان چې ته هر وخت ساده یقین دی کورمان کې ان شاء الله اوا په مسایل کې عاشینه تم بیا نو شل سی بو سپکارا تریسی اتوغو چکروشکی تواچو پشتی دیو شوی آئندہ دی کون کور باش موشستان اگر جذباتم کو چھائیڈا پیسو سی ایشوز کیا کیشون ایشوز حمیتان بشتیو ایشو روڑو ایشو گیسو ہے ایشو یونیسٹیو ایشو کندوری روڈ کیشن چھتر ہے کیا دیا ہوا کیا روڈ سنگل آؤٹو کمان تمام روڈ کیا کیشن چھتر ہو زوری بیو چھتر ہو انفرسٹرکچر چھتر ہو بشتی چھتر ہو بچن نواز شریف صاحب کیا کی انویسمنٹس آف بورڈ آف انویسمنٹس اور ذریعہ عمرتان ویڈیو پیغامت کی سر اتے پیغامو ایدہ بات دوبائی لوگ تھا میں سے یہ آخنو ایمو سو پرائیویٹ ٹیلیفون کال آسے یہ آخنو اوش تیران بارا دیلو دیتی سے ایسے اتاک بارا دیلو دیتی سے ایسے تیرش لوٹ اوگی لوٹ اوگی سے مگم اینی وی بارا الحمید الیکشن و مختلف اسما اتمونی مگم سپا پارٹی و کمیٹمنٹ انشاءاللہ ترا چطر روش کشیر سپا کیا کی کوشش ہو شوئی چطر و مسائلہ حل کرو باچتان کردار پورسی ایدہ وقت سا دوبارہ شکریہ دا کرو من بہت شکریہ بہت